دا اوکاډو دی د دې دا سلاد زه جوړوم. دا غوره ما جوړ کړی خو وروچو سره. او دا دلته دي جوړوي او بیا دلته دې ته یو قسم پاپړ دي هغې سره بیا خوري، بیا ډېره مزه کوي. بس دې له سره دا پیاز، ټماټر، ګازر که نه وي نو خیر دی، تش بادرنګ او دھنیا او پاسه پې تور مرچ او اولیو آیل چې هغه پې اچوي. زه جوړوم، زه تاسو ټول بیا وګورئ. پیاز به ورته نرۍ نرۍ کټ کړي. خاله تا ویل ما ته چې دې ځل رحمان راغلی و دوبۍ نه، نو هغې تا ته راوړي بیا بل ځل دله راوړي نو بیا به داسې دی، داسې چې څنګه ما سلاد جوړ کړو داسې به جوړ کړي او بیا به استعمال کړي. بیا به ته وګورې ډېر به تاسو ته خوند درکړي. دا په پاکستان کې نه وي، دا دلته خاص کیلیفورنیا کې چې وي نو دې ځای کې دا کېږي. دا پوره په امریکا کې هم دلته زیات کېږي او دا ډېر زیات دلته خلک خوښوي. او دا شوګر دپاره ډېر زیات ښه دی، چا چې شوګر وي هغې ته وایي دا ډېر استعمالوئ. زما هم ډېر خوښ دی او د شوی به مونږ همیشه دا ځان له سلاد کې راوړو، سبزۍ کې. دا اوس ما په منځ کټ کړو نو دا داسې یو حصه یې ده دی بله دې نه به دا اوس هډوکي زه لرې کړم نو دا به بیا داسې دی. دا چې ټول کټ کړم دا به دې کې بیا داسې میش کوم، لکه کټ کوم به نه، سلاد کې خو بیا کټ کولی هم شي، خو د دې چې کوم دا سلاد جوړېږي دې کې به دا میده کوم. چکې بد شو، دڼیا او دا پاتې شو او نیمبو خو به پکې اخر کې اچو. د دې چلکې زه اوس لرې کوم نو بیا ښیم تاسو ته چې داسې دی. د چلکې به لرې شي نو بیا دا تور مرچ او دا مالګه به پې اچوم. بیا دې سره مې داسې بیا ټول مکس کړئ. ودرې زه دا مکس کوم نو بیا یې نه پس تاسو ته ویډیو ښیم. دا پرکې داسې ماته وایي دا دې سره به بیا دا ټول مکس شي داسې. او بل هغه کې ټول مکس کو میده مې کو نای سره هغه سلاد هم ټول نښلیدو. اوس به پې بیا نیمبو اچوم. نیمبو نه بغیر دا مزه نه کوي. امې دا وګوره دا زما د لاس دې ځای کې تیل چې و
تاویلو دا پیدایشي ونو دلته دا ډاکټرانو راله کټ کو د دې ټیسټ کو بایوپسي کو ما د دې ویډیو جوړه کړې باچوم په یوټیوب بیا به وګورئ څو ورځې نه ډېر زیات درد کولو زخم یې ښه کېږي نه خو هغه تیل چې دی لاندې پورې دی مطلب ختم نه دی ډېر زیات خوږېږي لګیا دی چې کار پې کو او دا به پې واچو اولیو آیل مالګې لږه کمه ده مالګې پې نوره واچو دا اوس تیار شو دا هغه پاپړ دي چې دلته دې سره دا خلک خوري ما ته اوس دا پته نشته چې دلته شته پاکستان کې که نه ځکه چې زه وګورئ خو چې زه وم نو ما هلته دا نه دي کتلي او دا سلاد مو هلته لیس چپس سره هم خوړی شوی کې چې کم یو فلیور یا کم یو پاپړ لیس والا هغې سره هم دا خوړی شي بیا هغه هم ډېره مزه کوي نه کوم دا یو فیل کټ کوم دا بل به بیا ورپسې کټ کوم دې ته څه وایي avocado سیلډ دا دلته ډېر ملاویږي دا د کیلیفورنیا چېرته اوسېږو هلته ډېر زیات کېږي او زما هم زیات خوښ دی د شعیب هم ډېر خوښ دی هر سلاد کې موږ دا استعمالوو دا شوګر والا لپاره ډېر زیات ښه دی دا په پاکستان کې نشته ډېر خلک وایي چې دا پاکستان ته راشي نو ښه به د دې ټیسټ ډېر زیات مزه دی د نیمبو مالګه او تور مرچ چې پرې واچوي او بیا خورې ډېره زیاته مزه کوي موږ خپل هر سلاد کې دا ضرور استعمالوو دې باندې اوس نیمبو واچوم مالګه او تور مرچ او بیا به دې وریجو سره